اسلام علیکم ملګرو په ملک د انتخابات او حوالے سره عمران خان تر اسټابلیشمنت ترپنا گرین سیګنل ملوشي وي دي د نواز شریف سره خوښشتي دغه اوس اراده دا او بیا هغه ته جواب ملوشي وي دي دابم پدی ویدیو کې تاسو ته ویم او پرونچې په پارلیمنت کې د سپریم کورت د فیصله خلاف کم قرارداد منصور شوی دے دا هغه قرارداد کہ وزن ولی نشتا اولی چکم د حکومت اهم شخصیت دی نووی پدې قرارداد باندې خپل دسته حق نه دی کړی داغه سوال جدا ابم پدې ویډیو کې تاسو ته او د مسلم لیگ نون یو ډیر اهم رہنومه د پاکستان تحریک انصاف او د سپریم کورٹ په حق کې یو ډیر اهم بیان ورکړی دی نو هغه څه بیان دی ابم پدې ویډیو کې تاسو ته مهت اګم خداګي نامه کې تاسو ټول ته یو ریکوست دی چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کئ او تاسو خپل قیمتي رائے اوم په کمنټ کې ضرور شریکئ اول خبره کو چې د انتخاباتو حوالے سره عمران خان تاسو گرین سیګنل ملوشه به دي نو سینیئر صحافي دی سینیئر انکر دی کامران یوسف هغه دا خبر ريپورت کړی دی او هغه دا ویلي دی چې د دې ټیم کې د پاکستان ارمي چیف جنرال ار سي مونير تا د پوهچ بخل چکم اهم عہدیداران دي او ویل دا مشوره ورکړه چې دې ټیم کې مونږه انتخاباتو طرف ته تلل پکار دي او په ملکي دي انتخابات وشي خاص کار چکم پنجاب د نه پاره کې د انتخاباتو شي او کوچره مونږ انتخاباتو ترپ ته لا نړو نو مل کې چکه ما ان سټیبیليټي دا نه هغه کې بیا اضافه راتلې شي او پاکستان یو تباہه ترپ ته تلشي نزدک اوس پا پوز کې د نننا ارمی چیف تدا مشوره ورکړې شوې ده چې پاکستان کې د انتخاباته وشي او کو انتخاباته نه کیږي کی نبياب پاکستان چې ده هغه به مزید برباده ترپتزي نیقینن دا د عمران خان لپاره یو گرین سیګنل ده ځکه چې د ټیم کې پاکستان تحریک انصاف سر په یوه داسې پولیټیکل پارټي ده چې هغه به غوړي چې انتخاباته وشي باقي څومره سیاسي جماعتونه دي او هغه د دې ټیم کې انتخابات نه واړی او داغه مین و جدادا چینو روسياسي جماعتونو کما پاپولاريتي دا هغه زیاته کمه دا او د پاکستان تحریک انصاف چې کما پاپولاريتي دا نه هغه ډېره زیاته ده نو یقینا دا عمران خان لپاره یو گرین سیګنل دی بل لړښت نو اشرف هم د خپل خواهش او د خپل اراده اس حکومتي د هغه د اراده دا چیرکل د دې ګورنمنت چکم ټرم د دې چکم مدته هغه په اگست کې پوره شي ن بیا به په ملک یو ټیکنوکریټ سیټ اپ مونږ جوړ کو او هغه با دوه کاله دا پارا وی او دوه کاله به هغه په پاکستان کې دا سیستم چلی پ پاکستان کې به دوه کاله ټیکنوکریټ حکومتوی په هغه چکم פایښته نه هغه ته دا جواب راغلی دی چې موږ تاسو سره په دې خواهش کې د دې کې مدد نه کوو او تاسو سره موږ په دې خواهش کې مدد نه کوو دا هغه وجه ده چې ملک کې کوم انستابيليټي دا هغه کې او مزید اضافه شي او نرس چکم د سلامتی کمیټه اجلاس ته وزیران نن اجلاس راوخته دي نډان نیوز دا خبر ریپورت کړی دی چې په دې کې ایمرجنسی حواله سره هم خبره ډیسکس کیده شي نو ګورو چې د دې اجلاس کما اعلامی ده هغه جاری شي نه هغه کې څو مخه ترازي بلاله ستاپهونکو پا په پارلمان کې د سپریم کورټ کوم فیصله دا هغه خلاف یو قرارداد منزور کړي شو او هغه قرارداد چې کوم متن دی مقصد دی هغه دا چې وزیر اعظم او د هغه کابینه چې د سپریم کورټ کوم فیصله دا هغه نه مڼي نو اوس د قرارداد کې وزن بیخینشتا دا هغه وجهه ده دا هغه وجه ده چې کوم اهم عہدیداران دې په دې موجوده حکومت کې دا هغه ټولو د صحته پدې نشته او بیا د تدام ویم چې د دې وجه سره ولې د کسانو پدې قرارداد باندي دستهاتې نه دی کړې پرې قرارداد باندي ټوټل 42 کسانو دستهاتې کړې دي 42 ایم ان اس داسې دي چې هغه پدې دستهاتې کړې دي پدې کین نو وزیر اعظم دستهات شته پدې کین نو لیدر اف اپوزيشن چې نه ده پکې دا هغه دستهات شته پدې کیناکم وزیر خارجې د بلاول بوتو نپکې دا غه دسته حد شې نپکې دا وزیر قانون شتا نپکې د وزیر خارجې شتا نپکې د دا وزیر داخله شتا نپکې د اسد محمد مولانا اسد محمود دسته حد شتا نپکې دا ایم کیو ان دسته حد شتا نپکې دا قاپلی چې کوم درې کسان دي نپکې دا اغوي دسته حد شتا نو اوس د دې اهمیت څه شو ځکه چې کوم اهم عہدیداران دي اغه پدې کې داغي د استحقاق نشته بلکې پدې 42 کسانو کې 28 کسان داسي دي چې هغه ریزرو سیټونو باندې راغلي دي مخصوص نشيسته باندې راغلي دي او وی الیکشن نه لړوکړې هغه طرفا طرفنا هغه سیټ میلوشي وي نه هغه صرف 28 کسانو پدې د استحقاق کړي دي یعنی ټوټل چې پدې باندې څونو د استحقاق شي وي دي نه هغه صرف 60 پرسنټ چې دي هغه ریزرو کسانو کړي دي په 342 په ایوان کې صرف 42 کسانو پدې باندې د استحقاق کړي دي او داغي مین و جدا ده چې دا نور کسان چې سومرم دي ایم ان اس دي نه دوی د آرټیکل 68 نا یریبل زکه چې سپریم کورٹ کم آرټیکل 68 ته نو اوس کیدی شي پاګې باندې د کسانو خلاف کاروایی موکي او په آرټیکل 68 کې دادی چې کم معزز جس صاحباندی کو اګه سپریم کورٹ وی یاد های کورټ وی نو په ایوان کې د اغوی چې کم کاروایی دا یا د او وی خلاف چي نو ډیسکشن نشي کیدی اوس دادی آرټیکل 68 کلم کلا خلاف ورزیدا نزد کده کسانو ویل کیږي دا چې زکه د کسانو په دې چې کم قرار داد ده په باندې د سخت نه دکړې بللختہ د مسلم لیگ نون یو ډیر اهم رهنمای دی اغه د سپریم کورټ او پاکستان تحریک انصاف په حق کې یو ډیر اهم بیان ورکړی دی اغه بیان سره ام تاسو ته ما مفتي اسماعیل تاسو به پیژن او سټیکم وزیر خزانه ده احصادار د دې نمخ کې د پاکستان وزیر خزانه مفتا اسماعیل او هغه دا بیان ورکړی دی چې پاکستان تحریک انصاف د دې ټیم کې د پاکستان د ټولو نه مقبول ترینه પાર્ટી دا او مسلم لیگ نواس چیرې نه هغه نه زیاته پاکستان تحریک انصاف مقبولیت زیاتته او کچره د دې ټیم کې انتخابات وشو نو پاکستان تحریک انصاف پا وګړي او د سپریم کورټ چې کما فیصله دا نه پاره باندې عمل درامد پکار دی یعنی موجوده حکومت لدا پکار دی چې سپریم کورټ کما فیصله کړی دا نا پاغه باندې دې عمل درامدوشي پاغه باندې دې عملو کې ګورو چې راتلونکو ټیم کې څه کیږي څومره اپډیټس وي ان شاء الله زه تاسو سره شیر کوم دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ خپل قیمتي رائے هم په کمنټ کې ما سره ضرور شریک کړئ دا الله پامه